غریبی ډیره وه او زړه مې لمبې کولې غریبی ډیره وه زړه مې لمبې کولې ما به په یو اختر او بل اختر جامې کولې او د قدرتونو ربه ستا کور ته هم درغلې د قدرتونو ربه ستا کور ته هم درغلې خلکو دعا کوله ما ځان ته خیرې کولې السلام علیکم دوستانو ستاسو ورور ستاسو ملګری وسیم شهان په پروګرام د مخام یدونه کې ستاسو سره ځل بیا مخاطب دی ما خپل پروګرام د مخام یدونه سوات سیمې ته راوړی دی د عادل ارمان صاحب خواله عادل ارمان صاحب خپل پروګرام د مخام یدونه کې هرکلی درته وایو ډیره مننه کوم او وسیم شاه او ډیره مننه بیا هم کوم چې د کوهاټ نه مال راغلې خبره به ډیره کول نه غواړم خو ملګرو ته به یو دا ووایم چې د ماښام یادونو دغه پیج لایک وسیم شاه روډ ډیر ستړی کوي دغه پیج دپاره نو باید چې دغه ستړی رنګ راوړي او خبره به ډیره کول نه غواړم غزل به درته ووایم چې د ژوند سپیره بادونه مې آرام ته نه پرېږدي د ژوند سپیره بادونه مې آرام ته نه پرېږدي ساقي ته د نن خیال دی چې مې جام ته نه پرېږدي په ما باندې پوه شوي دي زما د کور بندیان په ما باندې پوه شوي دي زما د کور بندیان لالی خپه نه شي اوس مې بام ته نه پرېږدي او څه خلک په لمن باندې مې داغ لګول غواړي څه خلک په لمن باندې مې داغ لګول غواړي څه خلک مې په کلي کې بدنام ته نه پرېږدي مدام د ښکلو چمکې چې تاوان ته پاتې شوي مدام د ښکلو چمکې چې تاوان ته پاتې شوي زړګې مې اوس د تورو سترګو دام ته نه پرېږدي او ارمان پښتونخوا ته امن غواړي چې درځم خو ارمان پښتونخوا ته امن غواړي چې درځم خو ارمان ځینې خلک یې قیام ته نه پرېږدي یو بل غزل به هم درته ووایم چې د خدای دپاره چېرته ختمې مې ګیلېږه که نه د خدای دپاره چېرته ختمې مې ګیلېږه که نه چېرته مېلمه مې د خپل حسن د حجرېږه که نه تیارې به ختمې شي ژوندون ته مې رڼا به راشي تیارې به ختمې شي ژوندون ته مې رڼا به راشي چېرته جانانه د وصال بلې ډیوې که نه او سترګې مې ډکې شوې له اوښکو چې بچو مې وې سترګې مې ډکې شوې له اوښکو چې بچو مې وې دا ډوډۍ کلکې دې بیبې لږې پستې که نه مننه او سترګې مې ډکې شوې له اوښکو چې بچو مې وې دا ډوډۍ کلکې دې بیبې لږې پستې که نه او ما تا پسې دومره جړلې دي چې حد یې نشته ما تا پسې دومره جړلې دي چې حد یې نشته لږې شان ته ما د پاره اوښکې توې که نه او مننه او زما بچی د لوږې مرې ورته خوراک کوي دی زما بچی د لوږې مرې ورته خوراک کوي دی بخنه غواړم خو خان پوه دې دا زوی که نه مننه او ګلغوټۍ واوره ارمان هر څه به داستا ومني ګلغوټۍ واوره ارمان هر څه به داستا ومني خو ته هم لږې شان پوره خپلې وعدې که نه ډېره مننه ډېر مینهوالو دا عادل ارمان صاحب عادل ارمان صاحب د منصور محمد ګل منصور صاحب والا یو شعر مې یاد شو وی څنګه به مې په سوات کې زړګۍ ولګي زه په سوات کې د سواتۍ نه خفه شوی یم بس زموږ خپرونه په سر ته رسي والسلام